السلام علیکم. د شمشاد ټلویزیون مینوالو د نړۍ د لر او بر ښاغلو پښتنو، زه نزار یوسفزی د اپ ټي وي دوبۍ لخوا د لر او بر د پښتنو د امن او د سولې د مشاعرې سره تاسو ته حاضر یم. څنګه چې تاسو ته پته ده، په متحده عرب اماراتو کې په لکونو پښتانه میشته دي. د مسافرۍ د زړه چاودي او د خوارو زارو نه ډک ژوند سره د خپلې ژبې، د خپل ادب او د خپل کلتور د پرمختګ دپاره کوششونه کوي. او زمونږ د اپ ټي وي همیشه کوشش دا دی چې په متحده عرب اماراتو کې یا په پوره ګلف کې څوک هم د پښتو ژبې او د پښتو کلتور خدمت کوي، هغه وخت په وخت ستاسو په وړاندې راولو. زمونږ مشر ښاغلي فاروق سلطان صاحب موږ ته په بار بار دا وینا ده چې تاسو داسې پروګرامونه جوړ کړئ چې هغه د پښتو او د پښتنو په خیر او په ګټه کې وي او د لر او بر پښتانه د یو بل سره رايوځای کړي. ملګرو، دا نننۍ مشاعره زمونږ د هغې کوششونو یوه کړۍ ده. څنګه د دې نه به تاسو ته دا هم پته ولګي چې دا حساس خلک چې د خپل وطن نه په زرګونو میله لرې ناست دي، دوی خپل وطن ته پراخپیښو کچالو په هغه مسلو چې نن په ایس د یو کام ورسره موږ د لر او بر پښتانه ور مخامخ یو، د هغې په حواله د دې حساس خلکو سوچ او فکر څه دی. نو زه نزار یوسفزی د نننۍ مشاعرې ستاسو کوربه یم. ستاسو له ټولو شاعرانو، ادیبانو، فنکارانو، د قلم د ملګرو یو ډېر ممنون مشکور یم چې زموږ په بلنه باندې دلته رالی او په دې مشاعره کې هم ګډون وکړه. ستاسو له ټولو یو جهان مننه. په دې مشاعره کې ګډون کې شاعران موږ سره ښاغلی اعجاز خټک صاحب، ښاغلی احمد حسین ندیم، ښاغلی اختیار الله ورکزی، ښاغلی حکیم زلن ورکزی، ښاغلی ظفر حسین ظفر، ښاغلی ممتاز ورکزی، ښاغلی ندیم عامر خټک، ښاغلی حکیم خان بنیری، ښاغلی آفتاب، ښاغلی محمد ګل منصور، ښاغلی نجیب الله متنوال، ښاغلی سید خادم شاهین، ښاغلی سید کریم خوستی، ښاغلی محمد کریم امین، ښاغلی غلام ربانی، ښاغلی عبدالولی الپت، ښاغلی علمدین منگل، ښاغلی انصاف بوریخیل، ښاغلی محمد نعیم افغان، ښاغلی عبدالله شاه ژوندون، ښاغلی محمد ابراهیم ارمانی، ښاغلی جهاد ګل حنیف، ښاغلی احمد شاه حقوقی، ښاغلی خالد خان اسرت، ښاغلی ایدر بنگش او ښاغلی امین بنگش. دا ټول هغه شاعران ملګري چې په دې نننۍ مشاعره کې به زموږ سره ګډون کوي. د مشاعرې عمري شاعر ښاغلي اعجاز خټک صاحب له بلنه ورکوم. ښاغلی اعجاز خټک صاحب هغه نر پښتون دی چا چې د نن نه 30 کاله مخکې په متحده عرب اماراتو کې د پښتو ژبې لپاره د پښتو عمړی تنظیم د اماراتو پښتو ادبي ټولنه جوړه کړې وه، او د پښتو مشاعرو دا رواج دا پټکې هم د دوی په سر باندې دی. زه ورله په دې ټپه باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې دشمن د کلي منځ ته راغی، دشمن د کلي منځ ته راغی، لالیه پورته شه چې ملا دې وتړم. ښاغلی اعجاز خټک صاحب. درې شعرونه د خپل مات ګډ غزل نه وړاندې د تاسو په حضور کې وړاندې کوم چې شعر دی هغه چې جام د پاسه جام سره هم خوله ورکوي، هغه چې جام د پاسه جام سره هم خوله ورکوي، داسې سکي ته به څوک څرنګې زړه نه ورکوي. او بل شی دی په دواړه لاسه چې سحر مخام لوټي ملونه، په دواړه لاسه چې سحر مخام لوټي ملونه، دومره غریب سړی به بل غریب ته څه ورکوي. او بل شی دی کله د خدای په مینه مست، کله د کام په جذبه، سرونه دومره زنبایا پښتنه ورکوي. او د غزل یو څو شعرونه دي چې ستا د خبرو د ځواب ونه یم، ستا د خبرو د ځواب ونه یم، هر څه به یم خو سپین کتاب ونه یم، ستا د خبرو
د ځواب نه یم هر څه به یم خو سپین کتاب نه یم او شعر دی چې خلق مې لولي پاڼې پاڼې د ژوند خلق مې لولي پاڼې پاڼې د ژوند په مخ راخور دی تور نقاب نه یم او شعر دی چا نه چا پر خپل ځان تړلی د کتاب هغه انتصاب نه یم او شعر دی چې په خپله برخه په خپل کټو کوزي په خپله برخه په خپل کټو کوزي شمار د غټانو په حساب نه یم او شعر دی چې زما جنان دی دا د ټولو جنان زما جنان دی دا د ټولو جنان ولی خوښ په انتخاب نه یم او اخیری شعر دا چې د ژوند مقصد کتش جنت ګټل وي د ژوند مقصد کتش جنت ګټل وي اختا په دغسې عذاب نه یم ډېره داو ښاغلی اجاز خټک صاحب چې ډېر خوندور غزل ته موږ او تاسو واورېد. اوس ښاغلي محمد حسین ندیم لا د پښتو په دې ټپه باندې بلنه ورکوم چې په خولې به جنګ در سره وکړم په خولې به جنګ در سره وکړم د بڼو لاندې بزاری درته کوم. په دې ټپه باندې ښاغلي محمد حسین ندیم له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي. ښاغلی محمد حسین ندیم. یو ستارز ده ګلونه بکرو خو چې موسم ورله پیدا شي ګلونو بکرو خو چې موسم ورله پیدا شي یو خوږ د سحر باد او بل شبنم ورله پیدا شي جانانه زه به دروړم ستا دانه وانه وربله غانټول د خبلها خو چې شړشم ورله پیدا شي. یو بله قصه ده ماوی سرې مرخڼۍ سرې الوچې به درلېږمه ماوی سرې مرخڼۍ سرې الوچې به درلېږمه املوک بوزان توتان وچې میوې به درلېږمه خو سخت کال د سوات مڼې شل تالان ټول دي جل وهلي چینو کې دې بس پاتې تلمیرې به درلېږمه. غزل مطلع عرض ده مغرور په خپل حسن زورور مې دی جانان مغرور په خپل حسن زورور مې دی جانان دی ډېر که ستمګر خو د زړه سر مې دی جانان زړګی رانه یوړو د سکڼي خال په بدل زړګی رانه یوړو د سکڼي خال په بدل یو داسې ګټور پوخ جوارګر مې دی جانان او تیاره راشي په ما چې مې د سترګو شي پناه تیاره راشي په ما چې مې د سترګو شي پناه دوه سترګې د زما پکې نظر مې دی جانان ماوی دې ښایست زیم د مینې اباسین ماوی دې ښایست زیم د مینې اباسین ښایست سره د مینې سمندر مې دی جانان او بل خیال ناراضي مالا بې له ده تصور بل خیال ناراضي مالا بې له ده تصور خو کلی په ما داسې خوږ منتر مې دی جانان او د نمر نه زیات لري د سرکو شونډو حرارت د ستورو او سپوږمۍ په ښایست بر مې دی جانان په شپو کې مې غوښتلو خدای راکړی هم د شپې په شپو کې مې غوښتلو هم راکړی خدای د شپې یو داسې بې بها ګل د انځر مې دی جانان په شان د خاپیرو مې دی قابض په هر سو په شان د خاپیرو مې دی قابض په هر سو په سترګو کې جانان په زړه ځیګر مې دی جانان او یو ځل نه څو ځله ما ویلي دي هر ځای یو ځل نه څو ځله ما ویلي دي هر ځای جانان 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 مې دی دلبر مې دی جانان او ندیمه ډېر مې خوښ دی خو څه وکړم په نصیب ندیمه ډېر مې خوښ دی خو څه وکړم په نصیب مودو شوه د خوانه مسافر مې دی جانان. السلام داو ښاغلی محمد حسین ندیم صاحب چې ډېر خوندور غزل تې موږ واورېدو. اوس ښاغلي حیدر بنګس صاحب له د اقبال شاکر په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم
که غواړې په هر کار کې د خپل ځان دپاره خیر که غواړې په هر کار کې د خپل ځان دپاره خیر پیدا که په خپل زړه کې د جهان دپاره خیر او په دې کوڅو کې ما د بادشاهانو وخت تېر کړی په دې کوڅو کې ما د بادشاهانو وخت تېر کړی په کومو کې چې غواړم د جانان دپاره خیر او بېګا راته په خوب کې یو سپینګیري سړی ووی بېګا راته په خوب کې یو سپینګیري سړی ووی چې په مینه کې د ګوره د انسان دپاره خیر په دې شعرونو باندې ښاغلي ایدر بنګش له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې نمانځي ښاغلی ایدر بنګش ستا د هجر اور میں سوڑ پہ باندې نکړو کړه می اوخ کو په باران زمکه چکړه ستا پتش خندا زړه د هجران چوي خو بس نه د کوي ما سره خګړه غزل په ظاهره خو سختن زد خپل واکم خو بطن پتا تکیا د انګور تاکم هلاکت لا نور د دې د پاسه څنګه وي بے د یار چې ژوندې پایم هلاکم هلاکت لا نور د دې د پاسه څنګه وي بے د یار چې ژوندې پایم هلاکم او ستاد دند لوګي تند لکبلا ستاد دند لوګي تند لکبلا زمانه لره تشبیه د اوچ خشاکم د معشوم غوندې میزان پورې نزدې کړه محبت کې د بی عیب او بی باک یم یاره ما لره د تشه خندا بس دی د طوطي په شان شتمن د لږ خوراک یم ډېره ډېره مننه یاره ما لره د تشه خندا بس دی د طوطي په شان شتمن د لږ خوراک یم د نافرت له زنځیرونو مې آزاد کړه زه حیدر خو له فطرته مې نناک یم دا ښاغلی ایدر بنګش صاحب چې ډېر خوندور کلام تې موږ واورېد د مشاعرې په دې برخه کې اوس جهاد ګل حنیف له د پښتو په دې ټپه باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې د مخې لرې شئ لار راکئ د مخې لرې شئ لار راکئ زه مسافر لالي له غېږه ورکوم ښاغلي محمد حنیف ښاغلي جهاد ګل حنیف له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې نمانځو